چې نصیب می شي وصال دا تور سترګو، چې نصیب می شي وصال دا تور سترګو، شی می اوه کې پشکال دا تور سترګو، شی می اوه کې پشکال دا تور سترګو، بیا زما د زړه دنیا رڼا رڼا وي، بیا زما د زړه دنیا رڼا رڼا وي، رتا بل چې شي مشال د تورو سترګو، رتا بل چې شي مشال د تورو سترګو، په یوه نظر مې مړ په بل ژوندی کړي، په یوه نظر مې مړ په بل ژوندی کړي، څه عجب لري کمال د تورو سترګو، څه عجب لري کمال د تورو سترګو، غشی ولی غرزوی متوی هر سو، غشی ولی غرزوی متوی هر سو، بس خو نه مانی کنگال د تورو سترګو، بس خو نه مانی کنگال د تورو سترګو، نور به ما دا پابندی وای په دنیا کې، نور په ما دې پابندی وای په دنیا کې، چلیدلی مې جمال د تورو سترګو، چلیدلی مې جمال د تورو سترګو، دا به زه هم په محشر یو یو اوکاږم، دا به زه هم په محشر یو یو اوکاږم، چې مې غشي کړل سنبال د تورو سترګو، چې مې غشي کړل سنبال د تورو سترګو، نور چې حصو مې په فنی جهان کې نکړای، نور مې حصو چې په فنی جهان کې نکړای، بس کولای مې دیکبال د تورو سترګو، بس کولای مې دیکبال د تورو سترګو، در په در ګرځم راټلې محبت یم، در په در ګرځم راټلې محبت یم، دیدن نشی نور په سوال د تورو سترګو، دیدن نشی نور په سوال د تورو سترګو، بتکبیره حلال کړم ابراهیما، بتکبیره حلال کړم ابراهیما، او مې نه لیدو محال د تورو سترګو، او مې نه لیدو محال د تورو سترګو.